بس ویکن نه ویلری ایروینو ذکر راغلی د قران او حدیث کې دا بس راشي کنه یو قران او حدیث کې هر مسله نشتی نو تا ته دیسی وای چې زه ته چې یو قران او حدیث کې هر مسله شتی نو دې اپی مو ذکر راغلی د قران او حدیث کې نو ته ګوره دا الله او د الله د پیغمبر خبرې داسي چې کلنده خبرې خودنه به کې قانون پروتي دیسی خبر ډیری مسلې راځم پیغمبر خبر ختم کړ کنه هر نشور کوم کې شي حرام دا اوس ته سوال دی لکه اوس ته سړی ته دا وې چې اوخ حلال دی اوخ سړی حلال دی قران کې دی حدیث کی. نه د سعودي عرب دا اوخان حلال دی که د پاکستان دی او دا سور اوخ باره کې سوی او سپین او تور او کم چې منډه تیزه وي او کم چې نه وي نو دا اوس سوالونه دي لکه اوخ حلال دی هر قسم اوخ حلال دی لکه بعضوی میخه میخه حلال ده او نو میخم یو قسم د غوا ده کنه د میخه قسم د څه دی د غوا دی دیسې ده لکه چې سړی وایي چې سور اوخ حلال دی که د سپین حلال دی دا دغه شان د سړی تپوس کوي چې میخه حلال ده که غوا حلال ده چې غوا حلال شي خو میخه حلال ده که ځکه دم دغه یو قسم دی نو شریعت و سیتات دا شمارل ہے جی گورا اپیم حرام دی روین حرام دی نسوار حرام دی سگرٹ حرام دی دا یمنیانی جی استعمالی دا گات حرام دی او اگر شیع چی رکھا کسو تو ہے اوکا اوکا دگا اوکا دا حرام دی او جی دینو دگا نشیع والا پان حرام دی او دا انڈینی جی استعمالی دا گوٹکا حرام دا دا ایس چی دے دا حرام دے دا حرام دے دا حرام دے کم کم ابو بیانی لنٹ قانونی تاتا ہو چی ہر نشور کن کشے حرام دے بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیث کے ہوئی دا دویم چی مکم ذکر کھو ومن شرب الخمر فی الدنیا فمات وہو یدمنوها یو سڑے چی دنیا کی شراب سکی او دے مرشو بدی سے حال کی چی دق شراب اسکل لم يتوب توبه نيوستي لم يشربها في الآخرة نو پا آخرت کے بدت بیا دا جنت شراب نمیلاوی کی یو حدیث کی دیس راجی پا صحیحینو کی دا حدیث تے سمر واضح دلائل دی دا عائشہ رضی اللہ عنہ روایت تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی وی کل شراب اسکر فهو حرام ہر سخاک چی نشور کی دا حرام تے او یہ روایت کی دیسیم رازی امام ابو داود روڑے دے ما اسکر کثیروہ فقلیلوہ حرام چی دیری تالا نشدر کئی نو لگیم سے دی حرام دی لکہ یہ سڑے دا چرس و سگرٹس کی او تو تیجرہ چرس نشد وی نا دا سی یہ پیر دو چی سڑے راکا گی نو دا سڑی نا نشوی ورکی وی نو ورکی پیر دوچی نسی سڑے چوب تیو کی نو پا دی نشا نو ورکی گورا چی دیری نشا ورکی نو لگی سگی لگی حرام تی دا بل قانون یاد کا چی دیری نشا ورکی ورطوہ صحیح شوا تا چی داوی چی زید صرف یو پیر دا لگی راکا گم او پا دی زن نشکی گم کتے دیر راکا گی نشکی گی وی آم نو چی دیری نشا درکی نو لگیم حرام تی وزلت دو مسئلے یوا بعض علماء دا خبر لکھنی دا بعض فقہاء وی شراب چی نشور کی اگا شراب دی چی اگا دا انگور نجورش بس دیتا وی خمر ویلے کی او دا دین علاوہ چی دی چی نشب کاغذ کجوری دے یا دبل دے بلے آگا استعمال جائز دی دا باز علماء دا خبر کردو زکر منگوئی گورا لازم ندے چی ہر عالم چی سوئی آگا بسی آگا بسی اس گورا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی ہر نشور کون کے شیح حرام نو دیکی صرف دا آگا شراب دن رہلو چی آگا دا انگور نجوڑی نا ہر قسم شراب پکی زن رہ بلکہ حدیث کی دیسی رازی
صحيحين كده. أنس بن مالك رضي الله عنه وما كان لنا خمر غير فضيخكم، هذا الذي تسمونه الفضيخ. وإذا من زمانك مدينة نور شراب نو دقى فضيخ ده شراب بو بس، أو فضيخ ده كجورو شراب تولي كم شرابه ده كجورو. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم باغوی ده شراب منع کړو، ده کجورو هغه پی منع کړو، نو که صرف ده انګورو هغه حرام وي نو بیا ده کجورو ده ولې حرام وي. او یو روایت کې دیسې راځي، دام ده انس بن مالک رضی الله عنه روایت ته وي، کله چې په مدینه کې اعلان وشو چې شراب حرام دي، وما نجد خمرا خمر الاعناب الا قليلا، په مدینه کې ده انګور ده شراب ډیر کم ملاوېدو، وعامة خمرنا البسر والتمر، عام شراب چې به استعمالی دو په مدینه کې نو هغه شراب د پخو کجورو نه جوړ شو شراب جوړ شوی شراب، یا هغه کجوری چې پوخوالی ته نږدې وي د هغې نه به شراب جوړېدو. نو مدینه کې عموما دا شراب به استعمالی دو، د انګورو دا شراب خو ډېر لږ به چا سره وو، نو ګوره دلته به ټول حرام شوي، د کجوري هغه به حرام دی که نه دی. نو دا کوم ذکر راغلی چې صرف د انګورو هغه حرام دی، بلکې یو حدیث کې داسې راځي، امام ترمذی راوړی، امام ابو داود هم راوړی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ان من العنب خمرا، انګورو نم شراب جوړی، وان من التمر خیرا، د کجورو نم جوړی، وان من العسل خمرا، او د گبین نم جوړیږي، او د غنمو نم جوړیږي، د وربشو نم جوړیږي. مالت قانونی ذکر کو چې هر خمر حرام دی، هر شراب حرام دی، هر شی نه جوړ شو. دا به کسی بیا دا بعض فقها دیسی کمزوری خبری کی ولی بعض پکی داوی سوکو چی مهی او تو اروا چی و پلانه شی او اروا چی بیا سیده چی دا بکی دی بودا حیران بش. هر آغا شی چیستا عقل بندی تالا نشدر کی دا سده دا حرام دی. خدا فایده یاده که چی دا عقل چی ختمی دا نشب دو قسمی، یو آغا نشده چی دا عقل دا بندولو سر سری لخون ورکی نو دا خو حرام ہے، کدا مطعوم او که مشروب خوراک او که سخاکی. لکه عقل نشیز چی نشکی نو دا پتر چی دیسر زمان عقل اغزی کننی و تا پتر. ولی دا وی چی دا غم دا ختمولو دا پارا دا چرسو سگرٹ وسکا یا عام سگرٹ وسکا یا نشو کا، ولی عقل چی بند شی نسوش غم تیر شی، دا عقل چی دے بند کی ندور لخون ورکی دی سر دے خون علی دا کو حرام دی. یو آغا نشد چی اگی سر عقل لار شی کو مذب کی نئی دی تر چیز رنے کی تکیش دی کی خون نئی ندام حرام دی، زکر چی بغیر حاجتنا عقل ختمول دا ناروا دی، الا کچر تا زورت و ترائشی نو چی سمر زورت تا لگیم را استعمال دیشی، لکر ڈاکٹران چی یو مریض لنا شاور کئی، ڈاکٹران یو مریض لنا شاور کئی دا پریشن پا وقت کی، یا دیسی دوائی و لور کی چاقی سر وقتی طور دے نشکی گی دا شربت سر یا دا گولو سر، نو دا زورت تا پارسی دی جائز دی، بی زورت دام حرامت، بہر قسم نشہ حرامت.